ډیره افغانان په خپل خواخه باندې هم غواړي چې هیواد ترستان شي زکه دلته لله الحمد سرتا سری امنیت ده او د کار روزګار لپاره هم زمينه مساعده افغانان ده افغانان چې په نورو هیوادونو کې غټ کاروبارونه لري هلته لژنستو سره مخ شوي دي نو ډیره غواړي په خپل خواخه باندې هیواد ترستان شي د دې ترڅنګ ځین افغانان چې هغه په بازی هیوادونو کې هلته ل بازی قانوني ستو سره مخو انو هغه پیجبهاري ډول باندې هم را وستر شوې ده نو تقریبا په تیر یو کال کې د حمل د میشتن را پدیخه د حوتر میشتي پوری د یو نیم میلیون نه زیات افغانان هیواد ترستنه شوې دي د افغانان چې هیواد ترستنه شوې دي دوی د مهاجرونو رستنیدونکو چارو وزارت له لوري په سرحدي او فرضي دروازو کې حل ته ثبت او رجیستر شوې دي له هغه ورسته د 2.3 متلیک دول شوې دي او به هلته په خپل سیمو کې چې د مهاجرونو او راستنیدونکو چارو ریاستونه د هغوی ته ور پیژندل شوې دي تر سو وخت په وخت باندې د دوی لاسنیوي وشي او دوی چې کله په سرحدي دروازو باندې راوړي په دغه ځای کې حمله دوی سره نغدی مرستې هم کوي د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې هم ور سره کوي دغه مهاجرین چې تاسو یاد کړی یوني میلیون کسان برته هیوا ترسته نشوي اکثره لوکوم هیوادونو راستنه شي زیات لکه وندې هوا دونو راغلي دي چې د پاکستان هوا څخه زیات راغلي د ایران هوا څخه زیات راغلي دي او د دې تر څنګ له نورو هوا دونو هم راغلي دي له تاجکستان او ازبکستان څخه راغلي دي او دغره ز له ترکیه څخه هم تقریبا د 1200 پټیادات کې افغانان خپل هوا ترسته نشوي